بسم الله الرحمن الرحیم زهیدت الله ناصری یو ځل بیا تاسو په چوپړ کې حاضر یم لکه څنګه چې په مخکې درسونو کې تاسو د ارتجاعیت باندې پوه شوي او د عرضی خصوصا د عرضی د ارتجاعیت باندې چې هغه موږ او تاسو ویلي وو چې په دریو حالتونو کې موږ او تاسو د مثال په ډول باندې راوړو یا د بیلګې په ډول باندې راوړو نو دوه ډولونه یې تاسو وپېژندل چې په یو کې یو ارتجاعیت د عرضی چې وو د یو څخه کوچنی وو او بل د ارتجاعیت د عرضی چې وو د یو څخه لوی وو اوس په درېیم مثال کې موږ او تاسو داسې یو عدد راوړو چې هغه مساوي وي د یو سره د یو برابر وي نو هغه مثال موږ او تاسو په دې ډول باندې حل کوو که چیرته په بازار کې د یو توکي قیمت موږ او تاسو له اتیا افغانۍ راکړل شوی وي نو موږ او تاسو د لومړني توکي قیمت لیکو چې پی ون مساوي دی د اتیا افغانو سره همدارنګه کله چې د قیمتونه د پی ون په اندازه باندې و همدارنګه اندازه د عرضی موږ او تاسو له څومره اندازې رانه غوښتې وه مثلا د زر عددونو یا د زر په اندازه باندې همدارنګه چې کله قیمتونه پی دوه ته پورته شو یعنی سلو ته پورته شو قیمت سل افغانو ته پورته شو دلته د عرضی په اندازه کې هم تغییر راغی نو د عرضی په اندازه کې موږ او تاسو مثال ورکوو فرض کوو چې دولس سوه او پنځوس اندازه باندې موږ او تاسو یو جنس یو بازار ته تولیدوو نو کله چې موږ او تاسو دا وګورو نو دوی ترمنځ یو تفاوت راځي چې دغه تفاوت یې موږ او تاسو لیکو دلته تفاوت څو دی شل او همدارنګه د عرضی ترمنځ تفاوت څومره دی دوه سوه او پنځوس دو سوه او پنځوس کله چې موږ او تاسو دغه په مثال کې ګورو چې څنګه په لاس باندې راځي نو موږ او تاسو ګورو دو سوه او پنځوس پر دو سوه او پنځوس پر زر او همدارنګه شل پر اتیا د دې فرمول په اساس باندې موږ او تاسو مخکې ځو دا مساوي کیږي دوه سوه او پنځوس پر شل ضربې اتیا پر زر چې دا مساوي کیږي د څه شي سره مساوي کیږي دوه سوه پر دوه سوه چې دی مساوي کیږي د یو سره نو کله چې موږ او تاسو وکتل چې د دې ارتجاعیت یا د دې مرحلې ځواب یو دی نو موږ او تاسو له په څه شي باندې پوهیږو موږ او تاسو په دې پوهیږو چې ارتجاعیت د عرضی چې دی دا مساوي دی د یو سره یعنی برابر ده نه ارتجاعیت په بازار کې د عرضی دپاره موجود دی او نه غیر ارتجاعیت نو مساوي د یو سره دی نو کله چې مساوي د یو سره دی نو موږ او تاسو داسې ویلی شو چې په بازار کې د عرضی دپاره ارتجاعیت چې دی دا مساوي دی نو خدای دې وکړي چې په دې مثال باندې تاسو پوه شوي یاستئ راځو راتلونکي درس ته چې راتلونکي درس موږ او ستاسو موضوع ده د مصرف کوونکي تیوري یا د کورنۍ تیوري لکه څرنګه چې موږ او تاسو په روزمره ژوند کې ګورو چې کورنۍ یو مهم بنسټ بلل کیږي او دا موضوع بیانوي چې هره کورنۍ غواړي چې خپل یو اعظمي ګټې او فایدې په لاس باندې راوړي نو دغې تیوري کې کوم شیان ورته بیانوي دغه شیان ورته بیانوي چې یوه کورنۍ باید په کوم عقلاني او ښه سنجش شوي پلان څخه استفاده وکړه او د هغې مطابق خپل ژوند مخکې بوزي او خپل اقتصادي ژوند ته دوام ورکړه نو دلته په دې تیوري کې د یو کورنۍ لپاره طریقه ښایي د هغې د لګښت دپاره د هغې مصرف په اړه باندې او د هغې د پسنداز یا سپما په اړه باندې بحث کیږي چې څنګه باید یوه کورنۍ سپما وکړي او څنګه یوه کورنۍ باید لګښت ورکړه دغه ټول مثالونه په دلته بحث کیږي او تر نظر لاندې نیول کیږي په اقتصاد کې د کورنۍ ونډه څنګه ده عموما که موږ او تاسو وګورو کورنۍ چې دا تصدی او کورنۍ یو بنسټ یو اساس دی د اقتصاد لپاره یو مهم نفس دی د اقتصاد لپاره د خپل اړتیاوې چې دی د یو کورنۍ چې دا د تصدیانو د لارې نه
پوره کوي او تصدیان نه په لاس راوړي خو په خپل باندې دا کورنۍ چې دا یو تولیدی عوامل دی چې هغه د لاس ورکی او تصدیانو ته ورکی دا هغه په مقابل کې پیسې یا عاید لاس راوړي نو کله چې کورنۍ یو مهم بنسټ بلل کیږي نو موږ او تاسو د اقتصاد د دایروي جریان ګورو چې دایروي جریان یعنی څه اول نهایی خدمتونه چی دی؟ نهایی خدمتونه او سوداگریزو توکی یعنی دا په کوم ځای کې شتون لري او عوامل یې څه دي او د کوم ځای نه په لاس راځي نو کله چې دایروي شکل یې موږ او تاسو وګورو نو دایروي شکل یې په دې ډول باندې دی نهایی سوداگریز توکی که چیرته موږ او تاسو نهایی سوداگریز توکی وګورو نو اول دا د څه شي نه د تصدۍ نه لاسته راځي تولیدونکي یا تصدۍ چې ده تولیدونکي او تصدۍ دواړه په خپله باندې یا تصدۍ کله چې تولیدونکي یا تصدۍ راشي نو دغه خپل باندې کوم اموال چې تولید کړي دي دا د تولیدو تولیدي عواملو د تولید د عواملو د خدمتونو بازار څخه په لاس باندې راوړي دا هغوی ته په لاس ورکول کیږي خدمتونو بازار دلته چې ده چه شه دی؟ مصرف کون کی یا کورنه دی؟ یا کورنه دا بیرته پا امغا نهایی تو سوداگری تو که بانده تبدیلی کی چه دا پا خپلا بانده دی اقتصاد دایروی جریان دی چه مطلب دا کمزی نا کمزی تا را دی تولید اون کی یا تصدی دی او امدارنگا تولید دا خدمتون و بازار دی برتا مصرف کون کی دی یا کورنی دی چه بیا هم امدارنگا امدغا کورنی چی دی دا تولید لپارا دی یا تولید عوامل دا تصدی لپارا دا تولید عوامل بلل کی گی او آغا پا خپل خدمتون و دا کار دا فایلتون و پو وجبان دی عاید او پیسی لاستر آوری او دا تصدی دا تولیدولو سبب گرزی نو همدارنگا دا چکل منگا تاسو په دې باندې پوه شو چې اقتصاد دایروي جریان په کوم ډول باندې دی موږ او تاسو که وګورو هر کس یا هر شخص یا هر کورنۍ چې ده یا هر مصرف کوونکی چې دی د یو جنس تولید د څه لپاره کوي هغه دې دپاره کوي چې په هغې څخه مطلوبیت یا رضایت حاصل کا نو که هغه د هره نگانه وي که هغه فکري وي ذهني وي رواني وي یا عادتي وي په عددونو باندې په شمار باندې مطلوبیت یا رضایت لاسته راوړي یا خوښي لاسته راوړي یا قناعت حاصلی یا د روحن یا روانن د هغې څخه قناعت حاصلی نو دا په خپله باندې د مطلوبیت څخه بحث کوي او د مطلوبیت څخه عبارت دی که د یو جنس یا یو توکي یو کس یو شخص ته یو مصرف کوونکي ته قناعت ورکه نو موږ او تاسو وایو چې دغه لومړی جنس چې دی د لوموړي شخص لپاره مطلوب دی نو دې ته مطلوبیت موږ او تاسو وایو کله چې مطلوبیت موږ او تاسو ولوستو نو مطلوبیت په دوه ډوله باندې دی یو کارډینالي مطلوبیت دی او بل تربیتي مطلوبیت دی لکه څرنګه د اقتصاددانانو د نظر تر عنوان لاندې کارډینالي مطلوبیت کوم مطلوبیت ته ویل کیږي کارډینالي مطلوبیت هغه مطلوبیت دی چې د هغې اندازه په عددي مثالونو سره موږ او تاسو کولی شو چې موږ او تاسو وایو چې د دې نه یې لس یوټیلیټي راوړه یا همدارنګه دې نه یې شل یا همدارنګه دې نه یې دیرش یعنی اندازه یې په عددي مثالونو باندې وسیلو سره اندازه وکړو نو هغه موږ او تاسو ویلی شو چې دا کارډینالي مطلوبیت دی خو که چېرته ترتیبي مطلوبیت وي ترتیبي مطلوبیت کوم یو مطلوبیت ته ویل کیږي هغه مطلوبیت ته ویل کیږي چې هغه په عددي مثالونو باندې نشو ښودلی او د هغې وړتیا نه لري چې مثال په عددي مثالونو سره وښودل شي هغه ذهنن او روانن مثلا په هغې باندې امر کیږي چې دا دومره برتریت لري یا د دومره شي وړتیا لري نو دې ته موږ او تاسو ویلی شو چې دا ترتیبي مطلوبیت دی که چیرته موږ او تاسو وګورو
د مطلوبیت د کارډینالي مطلوبیت یو څو اصول موجود لري چې هغه د توکو او خدمتونو د لګښت څخه د مصرف کوونکو موخه او مطلوبیت معلوموي، تر ټولو لوړ حد یې معلوموي چې دا لوړ حد یې کوم دی، په کومه اندازه باندې مطلوبیت لاسته راوړی دی. دوهم یې څه دی؟ د اجناسو او خدمتونو د لګښت ترسره کولو په اندازه چې دا په عددونو باندې ښایي چې په دومره اندازه باندې دی. بل چې دی نهایی مطلوبیت چی دی؟ دا نزولی توب او دا اجناسو خدمتونو یا نهایی مطلوبیت چی دی؟ دا پدی که شریک دی چی پا آره اندازه باندی زیادی گی، نو اغا نهایی مطلوبیت هم پدی که ورسرا شامل دی. بل اصلی چی دی؟ دا بیلابیل و مالون لگخت چکا دا استفادی مطلوبیت دا یو بل چکا متفاوت وی، یعنی د یو بل څخه متفاوت وي. کله چې موږ تاسو مثال ورکو، د یو ګیلاس لیمو اوبه او د یو ګیلاس د ام اوبه، دا متفاوتې دي مطلوبیتې. یو کس ته د مطلوب د لیمو اوبو څخه زیاته فایده قناعت بخش وي ورته، او د ام اوبه چې دي هغه ورته کم قناعت بخش وي. نو موږ تاسو ویلی شو چې دلته برتریت ورکړی یا ارجحیت یې ورکړی، ترجیح ورکړی دا یو پر بل باندې. نو دغه چې دي په جلا ډول باندې خپلواک دی. مطلب کله چې موږ تاسو د دې په اصول ولوستل چې د دې څه اصول دي، نو د بال لدینا موږ تاسو مجموعی او نهایی مطلوبیت وایو. چې مجموعی او نهایی مطلوبیت کوم مطلوبیت دی؟ هغه مفاهیم چې د مصرف کوونکي د رفتار په تحلیل کې طریقه راخیستل کیږي، هغه مفاهیم چې د مصرف کوونکي د رفتار په تحلیل کې طریقه راخیستل کیږي، د مجموعی مطلوبیت او یا د نهایی مطلوبیت په نوم باندې یادیږي. مجموعی مطلوبیت د مطلوبیت هغه اندازه ده چې شخص یې د مالونو او د توکو او د خدمتونو په درلودلو سره یا د هغې د لګښت په واسطه باندې په لاس راوړي. کله چې یو توکی مصرف کړي یا یو کوم لګښت ورکړي، د هغې د لګښت څخه هغه مطلوبیت په لاس راوړي، نو دغه مطلوبیت ته موږ تاسو مجموعی مطلوبیت وایو. چې عموما مطلوبیت چې دی په ټی یو باندې ښودل کیږي. مجموعی مطلوبیت چې دی په ټی یو باندې ښودل کیږي. عموما که چیرته موږ تاسو وګورو دغه توري چې په هغې باندې اندازه ښایي په اقتصاد کې، نو هغه د انګلیسي توري دي. نو انګلیسي توري دلته که موږ تاسو وګورو چې ټی یو یعنی څه، دلته ټی یو یعنی ټوټل یوټیلیټي. ټوټل یوټیلیټي، نو دلته دغه لومړني توري د دواړو چې دي دغه ټی یو دی. نو عموما د مطلوبیت تابع چې دا په ټی یو باندې ښودل کیږي او د ټی یو په باندې اندازه کیږي. نو خدای دې وکړي چې تاسو په مطلوبیت باندې پوه شوي یاستئ، او همدارنګه مجموعی مطلوبیت چې کوم مطلوبیت ته ویل کیږي، او د مصرف کوونکی څوک دی، او د اقتصاد دایروي جریان څنګه دی. نو تاسو په دې درسونو باندې پوه شوي یاستئ. په راتلونکي درسونو کې به سره انشاءالله یو ځای اوسو. د اوس لپاره زه درنه اجازت غواړم. د الله په امان.